نن درته د افغانستان او پاکستان د ویزو په اړه مفید معلومات لرم. تمه ده تر پایه راسره پاتې شي او یو دغسې جالبو معلوماتو لپاره سحر میډیا چینل درسره هرومرو سبسکرایب کړئ. د پاکستان پارلمان د درې میاشتو کوښښونو په پایله کې افغانستان لپاره د ویزې نوې پالیسي نن په مرکزي کابینه کې منظوره شوه چې ډېر ژر به ترې افغان سوداګر، محصلین، ناروغان او عام افغانان مستفید شي. د پاکستان هیواد مرکزی کابینې افغانستان لپاره د ویزې نوې پالیسي نن منظور او تایید کړه. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان اسلامي جمهوریت د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ښاغلی ډاکټر عبدالله عبدالله پاکستان ته په درې ورځني سفر کې دی. د ویزې د نوې پالیسي له مخې د افغانستان اتباعو لپاره د اوسېدنې او ویزې په موضوع کې تر کافي حده بدلون راغلی چې په ځانګړې توګه به د عامو افغانانو، محصلینو، سوداګرو او ناروغانو ته زیاتې اسانتیاوي برابرې کړي. د ویزې د نوې پالیسي مهم نقاط په دغه ډول دي: اول، د تورخم په کمیساری کې به ناروغانو ته د شپږ میاشتو ویزه ورکول کېږي ترڅو د پاکستان سفارت او کنسولګریو ته د تګ له زحمت نه خلاص شي. دوم، د پاکستان سفارت او کنسولګری به یو کلنه د ویزیت ویزه صادروي چې ملټیپل انټری درلودونکي به وي، او هم به سوداګرو ته پنځه کلنه سوداګری ویزه صادروي چې دواړو مدت به په پاکستان کې غځېدلی او تمدید کېدلی شي. دریم، افغان محصلینو ته به د یو کلنې تحصیلي ویزې پر ځای د پوره تحصیلي دورې ویزه ورکول کېږي.